انسرټ کې د اول بریک صحیح نه بریک چې د پر استعمالېږي بریک دي د پر استعمالېږي لکه دا پیج تو سره ډاک شو یو نوی پیج غوړی ته نوی پیج فراهم کوي ځان ته لکه اوس ګوره ته لاندې کوزېږه نه شي کوزې دا خپله صحیح دی ډایرکټ په کور شو به زه اندوره لیکل دي کې ډېر دي اوس څه کوم نوی پیج مو ته وکړه انسرټ بریک دي کې څو شیان دي دا ته ټول کوم پیج بریک وکړې ګوره وشو که نه دا دویم اول پیج دا به بېله وځي پرنټ کې اوس صحیح دی دا به بېله وځي بیا صحیح دی دا به بېله وځي دا دویم پیج دی اول پیج دی یو دی که نه دي کې بل انسرټ بریک کالم بریک هغه وخت کې یوز کېږي چې کله دوه یا درې کلم وي کلم مو دغه نه اچوو دلته څو فارمیټ نه اچوه چې دغه نه به ته واچوو دا کالم دی صحیح دی دا اوس یو کلم دی که نه زه درې کوم ګوره اوس دا یو کلم شو دا بل کلم شو دا بل کلم شو و چې دي ته اخ کې لیکل نه شي کوی دویم کلم کې لکه ګوره لیکل کوه خپله نه سي دا وګوره انټر ځه نه وایي خپله نه سي صحیح دی اخ کلم ته څه وړي دوې طریقې دي یو دی کنټرول شفټ انټر یا بل انسرټ بریک چې شی کالم بریک صحیح دی دویم دغه ته اوس ګوره کلیک کوه وختی شي نه په ټیب تللی شي په هېڅ شي باندې نه شي تللی ها نو دا همدا طریقه ده چې په چې شي پسې ته انسرټ بریک کالم بریک اوکې وګوره صحیح نه دا وګوره اخبارونو کلمونه څه ما وکې استعمالېږي که نه زه خپله لیکل نه ډسټرب کوي د خپله ځان ته کې اوس ګوره خپله نه سي نه د خپله سي نه خپله سي ماس کې زه کوم ها دې ورکړی ما پرې کور کوي صحیح نه اوس بل د څه وړې همدا طریقه بیا د انسرټ کالم بریک که کیبورډ نه وړې کنټرول شفټ انټر ده صحیح دی کیبورډ نه کې ها بل د انسرټ بریک کالم بریک نه پوه شو ټیکسټ ریپینګ دې دپاره استعمالېږي چې ګوره دوباره نوي کلیدو ته فراهم کوي صحیح دی ټیکسټ ریپینګ لکه څنګه انټر ده صحیح دی ها بل دی انسرټ بریک نیکسټ پیج دی پسې دو بیا څو هم دی تین نیکسټ پیج تین دی که نه ها بیا انسرټ یعنی نوی پیج فراهم کوي دته صحیح دی نیکسټ سره انسرټ بریک بل دی کنټینیوس دا کیله دی ها زه ته چې کا انسرټ پیج بریک کنټینیوس کا صحیح شو لکه مانس کې دي چې پیراګراف بلایي صحیح دی او دپاره کنټینیوس استعمالېږي یو بل دی انسرټ بریک ای1 پیج ای1 یای جفته اوس تین پسې جفته دا هغه څو دی پیج چار دی که اوس به چار ته تدیر کړي څلورم پیج شو که نه که بیا زه ای1 غواړم بیا به څو شي ای1 5 ویلې چې جفت که نه بیا انسرټ بریک جفت صحیح شو ورپسې 8 غواړي 8 دی پسې 8 پسې 800 دی 9 دی که نه اوکې 9 شو بیا 800 دی 11 که نه وګورئ نو دا خبرې وي ها 11 پیج لیکل ته وکړو بل دی پیج نمبر د پیج بریک مو ډایرکټ کا کو شو دا ها کنټرول انټر سره کنټرول انټر لکه اوس ګوره کوم ځای کې ته په کور شي که نه ایلیون پیج بیا د په کور شو کنټرول انټر ها کنټرول انټر دا وګوره 12 نمبر پیج شو که نه کنټرول انټر 13 کنټرول انټر 14 صحیح نه ها بل انسرټ پیج نمبر په کتابوں کې 1 2 3 نمبر हम په سرنامې کې لیدلی سار کې نه 1 2 3 4
بل پیج هغه باندې نمبر چولی ځنو کې پوسار ته وي ځنو کې کوزه وي ځنو کې رایټ ته وي ځنو کې لیفټ ته وي مختلف طرح پي کنه نو دا هر څوره لیکل څه ته کې څو پیج لیکل څه ته کې هغه هر پیج ته چې ورکې نمبر ورکې نه دغه نه کی کته ټاپ نصار کې به خریدالتا ګوري دا د نشانه کدو ته انسو باټم لون دی صحیح ده تو مرضی ته کوم ځای ته ورکې بل رایټ کې ورکې سنټر کې ورکې ګوره دا سنټر لیفٹ ته کوم په لغوړې تو مرضی ده یو به دالته وي بل به دالته وي تو مرضی ده به چک رایټ کوي دا رایټ ته شو سنټر اوکې وګوره 16 15 بس یې کیو تا ور کنه ټول تخپل کوي وګوره او شو کنه صحیح نه یا پرنٹ پھر کې چک دا ګوره ټول ته وشي وي ها نو صحیح شو پرنٹ کیا وځي ها 3 4 وغیرہ ټول نو دا ته لون دی او تا کوي لون دی په څنګه हाँ बल कतो लोन दी गोड़ी ने बेदा सेवा का पेज नंबर ठीक है बॉटम लोन दी अच्छे था सेंटर था कौन हाँ बॉटम के सही है और दी तो गा चेंज का वाचे हाँ इंसर्ट पेज नंबर फॉर्मेट ठीक है 1 2 3 गोड़ी ABCD गोड़ी हाँ ABCD कौन वो ABCD भी था ऊपर बॉटम के होगा ना अंदर बॉटम के द्वैम पेज का दो लबी सही नहीं दा तो सो और सका शो बिया दिकी बला दे इंसर्ट पेज नंबर फॉर्मेट दा पोश होगा ना रूमनिंग से ऑडियो रूमन कई सही नहीं और हेडिंग गुना वर के हेडिंग 1 2 3 दा नम का वाश होगा ना लेकिन हेडिंग 1 स्टाइल वर के हेडिंग 2 स्टाइल दा वर के कुम स्टाइल ता वर के मादान का वाश دا نو ته کوي کوم ماس کی چوره غوي فصلاوي او د پاره او بل د کنټینیوس ډایرکټ 1 2 3 سٹارټ شي کنه سٹارټ زو دین 3 سٹارټ شي صحیح ده اوکے 3 سٹارټ شو کنه صحیح ده ډایرکټ او د پاره دا فارمیټ ته چینج کاوه شي ها پیج نمبر باندې پوښو دا باندې پوښو سٹارټ نه دا پیج نمبر او د بل ورکې دا چک لري کې کنه به پیج نمبر نشو کوي ها بل ډیټ اینڈ ټایم کوم ډیټ اینڈ ټایم اوړو کې یو ډیټ اینڈ ټایم د هچې دي لک سټیل نه چینج لکه نومبر ځن سوري نه دونه دي هیډر اینڈ فوټر کې به هر پیج باندې رسیدل هیډر اینڈ فوټر ته یو دی کنه دا ګوره دا له اوس چې کې ټایم یا ډیټ یا ټایم چې کوم شاید او چلاو بیا پچی آر پیج باندې ور دا و سات پیج باندې صحیح نو ګورو څو پنځه پیج لیکل مو کار پیج باندې هیډر اینڈ فوټر ده ها دا صرف تو تا کرنٹ ډیټ خی حکم لکه ته مثال لیټر میټر چې شي کې استعمالای سټایل دې ته حکم سټایل 11 14 09 वा खबर है 2009 11 14 14 नवंबर 09 11 14 ये क्या खबर है हाँ सही है बल दे अपडेट ऑटोमेटिकली इदा मतलब दा देगा ना लगा दा तारीख तो वो चवालू दा ओके सही शो दा तारीख मो सो चवालू दा लगा सबोत या बल सबो जपरन काऊ न बे छी बे दा तारीख न वजी अच्छे कमो लगवली बे कोम तारीख मगाब वजी लगा 16 तारीख का 18 का 19 तारीख सोई ویلی دا د مو چک بوته لګولې چې چک دا لګول بعد بیا دا اپډیټ اتوماتیکلی بیا اپډیټ کیږي ها که چک دا نه لګولې کنه بیا ډیټ نه بدلیږي اندا ډیټ وي صحیح نه واسطه ها ډیټ ان ټایم پر